मलगदे चिंजी Play. ظالم بچیا مخلصیا زان سره خو خانم را ور کړې ده په دې چې غټ محل دی را کړې تاج محل دی را کړې چې روزانه به کوي په سره روان وای کنه کشن نه جبا دې چې دا کوم کنه چې رښتا ګورم تا پته نه لګي نه نه سر جی دا سړی سنو مې یاد کمړه Action! خوشا مارا ٹولی پہ بنگلے دکھا چولہا لگا دے چنجی